یا اول دا چې نشان شي د قیامت او لور بغوګ نه یګدي مور په نصیحت دویم دا چې پلارو دوی به هم ویزار شي او رور برور سره په جنگ وی هر سات دریم دا چې په دغه ګټه باکیږي نو او د پخوا عمر به نوی برکت او څلورما باشقان منافقان شي او ما شقو سره بنکړي صداقت پنځم دا چې په پرس مسلمانان وینو او څوک بل درومي پلار دا شریعت او شپږم دا چې به حلال او حرام یوشي او دان کې بده بلوي تفاوت او امدا چې بنیاتی بکور پکور شي او خیر خیرات باور کوي مخ په مروت او اتم دا چې به کمزور سړی پړوي او زور ورته بسوک نوي ملامت اتم دا چې به کمزور سړی پړوي نو او زور ورته بسوک نوي ملامت او نهم دا چې به اختر کې خوشحالي وي او خپل خپلوان باور کوي لاس په عادت نهم دا چې به اختر کې خوشحالي وي او خپل خپلوان باور کوي لاس په عادت او لسم دا چې په سفر هلی خیدر زی او مخی واړوي پلور د حضرت لسم دا چې په سفر علی حیدر زی او مخی واړوي پلور د حضرت یا در په در کې دا سوالونه هر زمان کړما مدینه خار په سیارمان کړما مدینه خار په سیارمان کړما در په در کې دا سوالونه هر زمان کړما مدینه خار په سیارمان کړما مدینه خار په سیارمان کړما لتان ربا مدینه غواړما لتان ربا مدینه غواړما د پاک رسول خولي روزه غواړما او د پاک رسول خولي روزه غواړما د رحمتونو خزانه غواړما یا د رحمتونو خزانه غواړما یم با خوشال چې دې دنه د جانا کړما مدینه خار په ارمان کړما مدینه خار په ارمان کړما در بدر کې د سوال هر زمان کړما مدینه خار په ارمان کړما مدینه خار په ارمان کړما والله چې ډېر پړ ارمان دې زما یا والله چې ډېر پړ ارمان دې زما مالک خو عربستان دې زما مالک خو عربستان دې زما کله وطن د خوږ جانان دې زما یا کله وطن د خوږ جانان دې زما کله وطن د خوږ جانان دې زما چې می معبود سلامونه په خشا کړما مدینه خار په ارمان کړما مدینه خار په ارمان کړما رب در کې د سوالونه هر زمان کړما مدینه خار په ارمان کړما مدینه خار په ارمان کړما
چې مې محبوب ته سلامونه ویل او چې مې محبوب ته سلامونه ویل ورسره خوا کې مناتونه ویل او ورسره خوا کې مناتونه ویل په پاک نبی مې درودونه ویل او په پاک نبی مې درودونه ویل په پاک نبی مې درودونه ویل قربان لدینه په تخت د سلیمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما در په در کې د سوالونه هر زمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما لاړوې زه مدینه ښار ته ولاړوې زه مدینه ښار ته وطن د سید الابرار ته یا وطن د سید الابرار ته پاک محمد نبی رویدار ته یا پاک محمد نبی رویدار ته پاک محمد نبی رویدار ته صلا سلام چې د نبی په خاندان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما در په در کې د سوالونه هر زمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما محبوب هدا قدردان دې زما محبوب هدا قدردان دې زما شفیع د حشر په میدان دې زما او شفیع په حشر په میدان دې زما والله د خوږ زړګي ارمان دې زما والله د خوږ زړګي ارمان دې زما والله د خوږ زړګي ارمان دې زما هدایت شاه فخر په پاک نبی سلطان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما در په در کې د سوالونه هر زمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما مدینه ښار پسې ارمان کړما